سلامونه دوستانو په دې هیله چې روغ او جوړ به ستاسو ته نن یو ځل بیا افغان کرکټ یوټیوب چینل څخه تاسو ته یو بل ویډیو کې راغلم. په دې هیله چې ویډیو مو خوښ وي، ویډیو تر پایه پورې وګورئ. ویډیو په دې اړه چې افغانستان کې کرکټ چې د غولول کې وي او افغان ولس په سترګو کې چې د خاورې چې په دې اړه کې ما تاسو ته ویډیو چمتو کړې. ویډیو تر پایه پورې وګورئ، هر څه مې په ویډیو کې ویلي دي. که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل افغان کرکزون همدا یوټیوب چینل مو نوی سبسکرایب کړی، همدا اوس افغان کرکزون یوټیوب چینل در سره ضرور سبسکرایب کړئ او په خوا کې د بیل نشان وهئ تر څو زموږ ویډیو تاسو ته پر وخت سره در ورسیږي. افغانستان کرکټ بورډ چې دی د افغان ولس په سترو کې خاورې اچوي او کرکټ بورډ چې دی غولول کوي. افغانستان چې دی د دریو لوبو لپاره افغان لوبډله کوي او یو میاشت مخکې چې دی هندوستان ته روانه شوه. افغانستان کرکټ ملي لوبډله چې ده کابو یو میاشت مخکې چې دی هندوستان ته روانه شوه، د دې لپاره هندوستان ته روان شوه چې ایرلینډ سره لوبي لوبي نه د استرالیا سره دي، نه د انګلستان سره دي او نه هم هندوستان سره دي. لوبي چې دی ایرلینډ سره لوبي لري او دومره وختي تګ او مصرف څه معنی، دومره وختي تګ او هلته په دو باندې لوبغاړو باندې مصارف شي، نو دا خو یو بله خبره. دې به زه به یو بل کوي ټیمونو سره به چې دی لوبې برابرې کړې وو. یو غټ د ظلم دا کوي چې افغانستان همدې ایرلینډ سره نیولی دی، همدې ایرلینډ سره چې دی لوبې کا، نو کوم کوي ملک سره چې دی لوبې نه کا. او بل ظلم او زیاتی او د افغان ولس په سترګو کې خاورې ځکه اچوي چې دوی چې دی کابو یو میاشت مخکې دا مصارف کا، کابو یو میاشت مخکې ایرلینډ سره لوبې کا او صرف ایرلینډ سره لوبې برابرې وي. نن داسې کوي ټیم دی، باید که کوي ټیم وای باید مونږ به مثلا هند وای، استرالیا وای، انګلستان وای، کوم بل کوي ټیم وای، مونږ یو میاشت مخکې وتلو بیا خبره نه وه، ځکه یو کوي ټیم زموږ تیار. اوس یو کمزوره ټیم دی، مونږ کابو یو میاشت مخکې دې لپاره تیاری نیولی، د دې لپاره مونږ هندوستان تلو ته تمرینات شروع کړي دي. نو دا چې دی سترګو غولول دي. او بله دا چې ځوان لوبغاړو ته ممکن چانس ورکړی دی، عصمت الله عمرزی دی ده ته چانس ورکړی شوی، دا یو ښه لوبغاړی دی واقعیت سره، په واقعیت سره یو ښه لوبغاړی دی، باید مونږ یې وستایو. خو ګورئ به تاسو به وینئ، همهغه زاړه لوبغاړو ته به چانس ورکوي، همهغه زاړه لوبغاړي به له ځان سره لوبوي، همهغه زاړه لوبغاړو ته به په لوبه کې وخت ورکوي. دغه نوی ځوان لوبغاړی چې کوم دی، دغه ځوان لوبغاړی دا به تاسو ګورئ، تاسو به وینئ، تاسو به په لوبه کې وینئ، دا به اوبه وړي هلته. همهغه زاړه لوبغاړو ته به چانس ورکوي. اوس بله دا، حمید حسن هم کرکټ ته روان دی، شاپور زدران هم کرکټ ته راغی، او سمیع الله شینواری هم کرکټ ته راغی. اصغر ستانکزی هم هلته بیرته کپتان کړ. ځوان لوبغاړو ته چانس چېرته دی؟ اصغر ستانکزی په خپله مرکه کې وویل، موږ واورېدل، ټولو هېوادوالو وکتل چې هغه داسې وویل چې زبا ځوان نه بلکې زاړه لوبغاړو ته به چانس کوم، سینیئر زاړه لوبغاړي په غولم چې هغوی جنګېدلي په نړیوال جمع په ایشیا کپ کې نړیوال. دا خبره چې ده وکړله، زه دا وایم چې افغانستان په ولس په سترګو کې خاورې چې کرکټ چې د غولول کې، ته ولې کپو یو میاشت مخکې ایرلینډ سره لوبې بازي او هلته بې ځایه مصارف کوي؟ نو دوستانو، په دې هیله چې ویډیو مو خوښي، تاسو ما خپل نظرونه په کمنټونو کې راته ولیکئ. تاسو څه نظرونه لرئ؟ بیا ستاسو نظرونو څخه زه هم یوه ویډیو جوړوم. تاسو هر څه نظر چې لرئ موږ ته ولیکئ، انشاءالله ستاسو نظر به زه ټول نظرونه به تعقیبوم او ټول نظرونه به ګورم او ستاسو نظرونه زه انشاءالله اورم. داسې نه ده چې کرکټ بورډ باید دغه زیاتی کرکټ بورډ نه وای کړی. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ. که چیرته تاسو غواړئ چې هر وخت داسې خسته خسته ویډیوګانې وګورئ او د هر رقم ویډیوګانې وګورئ او د کرکټ په اړه تازه معلومات وګورئ، همدا اوس افغان کرکزون یوټیوب چینل در سره ضروري سبسکرایب کړئ، په خوا کې د بیل نشان ووایئ تر څو زموږ هره ویډیو تاسو ته په وخت سره در ورسیږي. یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. مننه دوستانو، خوشحاله اوسئ.